هند له افغانستان سره مرسته وکړه. دا چې څنګه او کله مطلب تر پایه را سره وګورئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. وای د دښمن دوست وي. په نړۍ کې د هیوادونو ترمنځ اړیکې د سیاسي اجتماعي اقتصادي او یو شمېر نور عواملو له امله ټینګېږي. که ساده یې ووایو چې ګټه درکې ونه ویني دوستي څوک نه در سره کوي. هند طبعا په افغانستان کې او له افغانستان سره اړیکو کې خپلې ګټې ویني، نو په همدې خاطر یې تل له افغانستان سره مرسته کړې او مرسته یې همیشه پر ځای او ګټوره وي. خبر دا دی هند له افغانستان سره 2 جنگي MI-35 ډوله هلیکوپټر مرسته وکړه. د افغانستان دفاع وزارت وایي دغه هلیکوپټر نن سه شنبه د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې د یو لړ مراسمو په ترڅ کې د هند د سفیر وینی کومار لخوا د افغانستان دفاع وزیر اسدالله خالد ته وسپارل شوې. هند د افغان پوسټ د 2 روسي هلیکوپټرې د بلاروس له هیواد څخه اخیستې وې چې نن په دې مراسمو کې د هند سفیر سربیره د بلاروس سفیر هم موجود و. هند تر دې مخکې هم له افغانستان سره د بیلابیلو جنګي هلیکوپټر وړیا مرسته کړې وه چې لا له وړاندې ورته 2 ډوله هلیکوپټرې افغانستان دولت ته سپارلې وې. د دې 4 هلیکوپټرو قیمت $100 میلیونه ته رسیږي. اسدالله خالد وایي افغان ځواکونه به د دې الوتکو پر مټ د ولس سره مال خوندي وساتي او دښمن ته بلا نوره مرګ ژوبله هم ور واړوي. د افغانستان هوایي ځواک چې پخوا یې په 90 کلونو کې په سیمه کې ځانګړی نوم درلود او قوي هوایي ځواک درلود، بدبختانه په کورنیو جګړو کې له منځه لاړ. پاکستان د کباړ په قیمت د وخت حاکم برهان الدین رباني او صدر اعظم ګلبدین حکمتیار لخوا وپلورل شوې. په هر حال تاسو د هند سره د افغانستان د اړیکو او د دغه هیواد د مرستو په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.